السلام علیکم گرانو عزت مند کتونکو زم تاسو قربا ملک شازیب گرانو عزت مند کتونکو نن راغلو شرګړ ته په شرګړ کې دی بریډ سکول چې کم کیمپس ته په یوه کې د لوبو میله راځوکل شوې ده چې په کې د ټولو کیمپونو نه ماشومان ناغلي دي او لوبې په کې شروع دي مختلف گیمونه پکې کوي هغه گیمونه کې چې کم فرسٹ سیکنډ تھرډ راشي ته انعامات هم ورکوي ورزو دي تقریب طرف ته دې کې چې کوم مشران ناغلي دي هغه سره به خبره طرف کوو جی بالکل نن په دی برټش سکول کې سپورت ګالا فارم را جوړ شوی دی دا نه څه مرز ده دې په اړه تاسو پیغام ورکول غواړي بالکل دا خو دا بل هر ورځ نه دی هغه ریهل سره پروګرامونه روانو خو نن هغه فاینل ډے ده او ټول کیمپس ماشومان دې کې مکمل پارټیسپینټ دی او یې په کې اغشته ده جی جی او هغه سره سره چې دی نو ټیچرز او اکیډمیک کوارډینیټر پرنسپلز بالکل دا داغي د مهنت نتیجه ده دا اوس ایونت ګورې ډېر سکسسفل ایونت دی او ماشومان پکې هم ډېر زیات خوشاله دي یو هیلتي ایونت نو داسې ایونت په هر سکول کې او په هر فورم باندې کار دی چوشي د کتب کې پون نه پکې زیات ماشومان ناغره دي تاسو دې کې د جلالا کیمپس دی د شوی کیمپس دی پر هوتی مردان کیمپس دی او دا ټول جمالګړې کیمپس مطلب چې زموږ سمره کیمپس دي دا ټول کیمپس ماشومان دی کې پارټیسپینټ دي او هغه سره سره تاسو ګورې پیرنټس په کوم راغلي دي نو هغه د پاروم دا یو ډیر زبردست ایونت دی هغه تم موږ ویلکم کوو چې راغلي ډیر مهرباني موږ کتل او مختلف گیمونه پکې شروع دي ماشمن پکې گیمونه کوي به چې گیمونه پکې دغه انعامات هم ولور کوي نو زیات کم کیمپس ولا پکې ډیر مخ کې دی او تکړه دي پکې نو دا خو لا اوس هم ډیر پروګرام پاتې دي خو پر هوتی کیمپس پکې هم خروان دي جلالام پکې خروان دي خو اوس هم لا ډیر گیمز پاتې دي کنه نو فائنل پته به اخر کې لګي ټیک دی جی جی بالکل دي سره مو خبر تر وکړي د موږ پروګرام به جاری مو سره خبر تر کوو हम यहाँ पर स्पोर्ट्स गाला के लिए आए हैं द ब्रिटिश स्कूल मर्दान कैंपस से और हम अपने ही एक कैंपस जो कि जलाला कैंपस है उसके साथ कंपीट करने के लिए आए हैं और जलाला कैंपस वाज द होम ग्राउंड एंड वी वर कंपीटिंग विद आर अनदर कैंपस दैट वाज द शवा कैंपस सो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया और बच्चों को फिज़िकल एक्टिविटीज़ करने को मिली और आज हमने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया थैंक यू